ابوي به زما سات را کوي بھرپور سات په زما را کوي زی مې ستاسو د ماما لور صحیح ده چې څوک هم خپي په کور کې د ښځې سره جګړه کړي د وړو نه خپي پیسې ور سره نه وي مطلب په ټینشن کې نو هغه راتلی شي د بوم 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 پریخان ټیک ټاک چینل ته صحیح ده زه صرف او صرف د خپل تروړې د زامنو دپاره راغلی ما او انشاءالله زما په الله باندې 100% یقین دی او د الله نه بعد چې زما د تروړې زامن به ماله بھرپور سات را کوي چې څوک هم لایک کوي کمنټ کوي سم کوي نو ستاسو ټولو دوه جهانه مننه دوه جهانه مننه چې چا چا ودونه کوي کوي سینډینګ کوي د تروړې وګوري ان شاء الله چې تاسو د ماما لور چې کومه بوم بوم پرې خان دا په لایک ټیک ټاپ ای کوی سندین کوی د تروړې زامنو تاسو وګورئ ان شاء الله چې تاسو د ماما لور چې کومه نه بوم بوم پرې خان دا په لایک ټیک ټاپ کې تاسو رقم وګورئ ان شاء الله چې تاسو د ماما لور چې کومه نه بوم بوم پرې خان دا په لایک ټیک ټاپ کې تاسو لپاره کوم چینجز راولین دا په تاریخ کې چرته نه ماري خوشبودار خبرې وکړو او مزه خوندونه به تخلو یاد ساتي زما بالکل د ټینشن د خبرو سره نه لګي او نه کوم او نه خوخي او نه مې داسې انسان خوخي چې ټینشن خبرې کوي څنګه تر وړي زما ټیک په ټاک په چر دنیا په هر یو ګټ کې زما هر یو تر وړي زبي اوسيږي نه په دې ټیم کې باندې ټیک ټاک باندې ګوت زور کوي دباو کوي دباو کوي دباو کوي او سینډینګ ګو کوي چې موږ مخ کې لاو شو د خیر سره او ستاسو په سات او ستاسو دا ستاسو نه بغیر نشي کېدی کې صرف او صرف ستاسو په سات او ستاسو په سپورټ باندې وکیږي یاد ساتي ګپ شپ لګو هین پرې نشته بس سینډینګ مو کړو نو صحیح ده نو بیا چې کوم دی نو هند پری براشي او په هند پری کې به خبرې کوو نو د خیر سره صحیح ده څومره چې زماره تروړې زامن دي مسافر دي نو په دې ټیم کې موږ سره ګپ شپ لګولی شي زه یې ماستاسو د ماما لور غټه پټه وزیدار کیوټ سیوټ بوم بوم پری خان دغه شانتي لایک کوي ویډیو غم د چا د قصه راځي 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 د زړه په دیوالونو باندې راوړي ځکه چې زه صرف ماته پته وزما اول باور په الله پاک باندې دی یقین مې الله باندې دی الله نه بعد په خپل پښتنو تروړې په زامل باندې دی چې دی بمال سات راغی برپور سات پراتی ان شاء الله او کو تاسو غواړي زمون غب شپ تاسو خو خو نو بیا به ان شاء الله من هر ورځ راځو خو چې لګه شانتي هین پری وغیرہ یو سبل څه کم دی لایک کوي ویډیو لایک کوي خو ویډیو لایک کوي مهرباني وکړئ صحیح ده الله تعالی دې تاسو په سخت ځای کې په کار کې والله دې تاسو د ایمان په تله کې تاسو لپاره واچي صحیح ده الله پاک د انسانیت او عمل ته ګوري پوه شولې هر یو سیس دارو مدار په نیت او عمل باندې ویډیو لایک کوي دا ګوته کم چې کومه ګوته د تاسو د ترې زامنو تاسو ورته ګوته نه جار شه باندې ګوته په لاسه معمولی شانتي زور کوي صحیح نه ګوته په زور کوي چې تاسو په ګوته زور کوي نو تاسو په سم نه صرف دومره دا چې زمونږ په زړه خوشاله شي او چې زمونږ زړه خوشاله شي نو هیڅ پته نه لګي سینډینګ کوي د ترورې زموږ سره یو ترورې زوی ګل راولې غلو نو بس چې لسه په ګوته باندې ورځي کسو ک کسو کتی را لېږي کسو کوخ را لېږي کسو اکثر را لېګل واړي بس چې رچا سم وسکیږي پوي شولې ډېر ډېر مننه یو د ترورې زوی راولې غلو ډېر مهرباني په الله ګران شي خوشاله اوس خبره جی السلام علیکم السلام علیکم زور کوي د خیر سره کو ته باندې مدل شول یا ستل شول د ماما لور موجود د خیر سره دا بدل په زور کوي صحیح ده او دغه شانتي او ګره دی او ترودي بیسونه خسته خسته په پیراولې کلی په الله باندې ګران شو زما ماما د لور د سیړه اوم پټه پټه شانتي ترودي زی اوګه را دی خوګه صحیح ده ګوره زه ګوره ار څه کوم خو ګوره زه څوک خفه کوم نه پوه شول یاو که نه چې ما سره اوسېږي یش به کوي مزې به کوي پوه شوې باقي سب بکواس دی بس لایکونه لایکونه ورکوي د تروړې زامنو لایکونه ورکوي ځکه چې دا صرف ستاسو د ماما لور ده او بل یو د تروړېز وی هم فلاور راولېګلو ډېر ډېر مننه دوه جهانه مننه ښه د وباد سي الله تعالی دې دلته تروړې زامنو چې اچھا چپلا ور را لګلې دا چا چا لایک کړی دی او چا صرف ویډیو هم کتلې دی یاره چې چا هر څه کړی الله دې دلته دوه دوه دانې غټه غټه خزي در کې صحیح ده خیر دې کو دوانو جګړې کولې غیوا به ما سره اوسېږي پوي شولې ایوا به ما سره اوسېږي چې دوانو خودم په خپل منځ کې جګړې کولې صحیح ده نه غیوا به ما سره اوسېږي څنګه دې تروړې زامنو ټیک ټاک پیټ پټ دغه شانتي الله مخه دا وبال نه سره غشي نو تروړې زامنو چې کله دا لایف د زما لایف نه دی دا تاسو په الله باور وکړئ دا نه زما لایف دی که زه خراب یم
نو قدام زما ضروري د زامنو قسمت دي زکه چې زه صرف تاسو نه ماما ولور يم زکه زما تاسو نه بغیر نور دي سو اكثر کې او د الله سره مینا او د الله د اسره نه بعد یو واحد د ضروري زامن اسره ده زکه زما روح نشته او پلار مې نشته یي سو کوم نشته بس صرف د ضروري زامن دي سره بس خپل گپ شپ لګو ټایم ور سره پاس کو چې کله چرته ما دا خو پته نه لګي زما قسمت کې بیا جیتی یا بنی د ضروري زامن خو کله ما گیم او ګټلو تاسو بیا زما سر کونډي وی نه تاسو وګورئ زما سر کونډي مینه زلګا شانتي مایند پری والے ان پوهیش ولې زما په خبره باندې ګورې خپه نشي او که په خبره باندې خپه شي وي زړه د کومې نه معذرت غواړم معذرت زلګا شانتي مایند پری والے ان پوهیش ولې زما په خبره باندې ګورې خپه نشي او که په خبره باندې خپه شي وي زړه د کومې نه معذرت غواړم معذرت غواړم معذرت غواړم معذرت غواړم.